بسم الله الرحمن الرحيم. أزو مايكروسوفت إكسل ده شا إكسل ترالو تيار روزمو في إكسل كي إديتينج په برخه کې تر کلیر پورې ویلو. نن راځو سرچ انج فلټر شروع کوو. لازم زه دا ورته انتخابوم او دلته ورته وایم چې سرچ د مایکروسافټ ورډ کې مونږ دا موضوع تشریح کړو ویلی مو سرچ ورته وایم دا د مونږه کې A to Z را تشریح کړه ته منظم کړه. ګوري احمد دی، اکبر دی، وسیر دی، اکمل دی، دار کوم. ګوري دا وایره ورته وایم چې Z to A را ته منظم کړي، یعنی کوم چې د Z توري د علي په سر کې راشي. نو څه کوم؟ زه مو ورته وایم چې راته سورټ کړه، Z to A راته سورټ کړه. اوس ګوري ذاکر چې کوم دی هغه په سر کې دی، سمیم دی، او احمد چې کوم دی د ای توری چې په سر کې هغه په اخر کې دی. سر مو خلاص و. او که زه چیرې راغلم کاسټوم سورټ ورته وایم، دلته بیا کوم کالم دی؟ د نیم کالم دی. ګوري دلته مو د نیم کالم څه کړی دی؟ سلیکټ کړی دی. سره کوم یو غواړي Z to A که A to Z؟ زه ورته وایم چې A to Z راته څه کړی دی؟ سورټ. احمد چې کوم دی باید په سر کې راشي د ای توری. اوکې ورته وایم ګوري احمد، اکبر، بصیر، اکمل، دغه کوم څه سول راسر را صحیح شو. دغه څه وروسته یې فلټر دی. فلټر موضوع مخکې مو ویلې وه، خو بیا هم راځو. فلټر ګوري کله چې موږ تاسو فلټر دلته دې ته مو یو ټیبل ورکوئ، د ټیبل سره سم دلته موږ تاسو څه شي کېدی؟ یو فلټر راسره اضافه کېدی. مثلا دلته راځم د سلیکټ کوم دې ته، او دې ته مثلا راځم یو فارمټ ورکوم. هم ته راځم هم کې فارمټ ټیبل ورته وایم، دا ډول یو فارمټ ورکوم. نو دلته موږ سره چې څه کېدی؟ فلټر پاله کېدی. کوم چې دا فلټر چې موږ د فلټر بند کړی، نو په دې ساحه کې هم چې شې راسره ست دي فلټر راسره سج ښه. ازو هم ترالو په هم کې دلته هم د فلټر موضوع کم چې دلته فلټر راتلی، چې د دې اساسي برخه بیا دلته په ډیټا ټاپ کې سورټ اینډ فلټر دلته اساسي برخه دلته ستاسو ده. دا موضوع باندې مخکې هم غږېدلی دغه څه وروسته یې که د فلټر نه غوښتئ، دا کلیر فلټر ته دا فلټر دي له منځه ځي. صحیح شو ښه. رالو دغه څخه وروسته یې فایند دی. فایند موضوع لومړی راځو. فایند یعنی راته پیدا کړه. څه شی راته پیدا کړه؟ زه دلته ورته لیکم چې مثلا ماته بصیر پیدا کړه. دلته مې ورته ولیکل چې بصیر د څه شی پیدا کړه. نیکسټ ورته وایه ګورې ماته بصیر پیدا کړه چې دا څه شی بصیر. صحیح شو. که چیرې زه چیرې آپشن ته راسم، په آپشن کې دلته څه خبره ده؟ لومړی دلته ویت اینډ شیفټ، په شیفټ او ورک بوک ګورې. مثلا دا یو جدول دی، دا زما سره په دوم شیفټ کې څه شی دی واقع دی، په دوهم شیفټ کې. زه راځم دا کنټرول سی کوم، دا کاپی کوم، په شیفټ دریم شیفټ کې هم چې کوم دلته وضع کوم، کنټرول وی ورته وایم. اوس ما سره په دوهم شیفټ او په دریم شیفټ دواړو کې دا جدول چې دی راسره ستاسو دی. صحیح ده. زه څه کوم؟ راځم پاینټ ته، او په پاینټ کې ورته وایم چې ماته څه کې بصیر پیدا کړه. پاینټ پاینټ نیکسټ ورته وایم، بل نه راته پیدا کړي، همدا یې ورته پیدا کړي. زه ورته وایم ولې یې ورته پیدا کړي؟ ځکه موږ یوازې دلته په دغه شیفټ ورته انتخاب کړی دی. زه ورته وایم چې ورک بوک په دې کې چې څه شیفټونه دي په ټولو کې چې بصیر یې هغه راته څه کې راته پیدا کړه. دا ورته دغه اوس پاینټ نیکسټ ورته وایم. ګورې په کوم چې په دریم شیفټ کې هغه کې هم راته پیدا کړي. بیا پاینټ نیکسټ ورته وایم ګورې، د دویم شیفټ کې راته پیدا کړي. صحیح شو. دغه څه وروسته یې بای رو اینډ کالم، د رو او کالم په اساس درته پیدا کوي. لیکن دلته په څه شي پسې وایي ګرځي؟ فارمولا ده، والیو ده. والیو به څه دی؟ عدد دی. مثلا که زه چیرې دلته دته یوه والیو ورکړم، مثلا 2000 والیو ورکړم، او دلته فایند نیکسټ ورته وایم، هماغه والیو ماته څه شي کوي؟ پیدا کوي. صحیح شو. دغه څه وروسته یې راځو مچ کیس دی. مچ کیس وظیفه وایي چې مچ کیس څه وظیفه اجرا کوي. راځم دې شیفټ ته راځم. په دې شیفټ کې په دې ساحه کې مثلا لیکم چې احمد ګورې، دلته مې احمد څه کوي وملګي. او دغه څخه وروسته راځم احمد لومړی تورې څه ډول دی؟ په کوچنی تورو دی. فایند ته راځم. په فایند کې دلته چې فارمولا ورته انتخابوم، ښه رالو خبرم هم چې کیس کې کوله. مثلا زه راځم دلته ورته لیکم چې احمد، احمد مې ورته څه کوي؟ ورته ومې لیکي.
ګوري الته د احمد چې کم ده د ای تورې دی مثلا دغه په کم تور دی په کوښنه کې دلته ما غټ ورته ودی کې دلته پاین ورته وایم ګوري هغه راته چې شکایت راته پیدا سره په خبره خلاصو اوس زه راځم مثلا هم دغه مچ کیس ورته چیش کوم ورته انتخابوم دلته په کوښنه تور دلته په غټ تور دلته پاین ډکس ورته ګوري په دې نه مزمر سره کم شي نسته ولې نسته ځکه موږ ته مچ کیس یعنی مشابهات ور سره ولې باید هماغه ډول وي سره مخلاصو شه دا زورس راځم ګوري دلته مې لیکلی چې احمد په دې ساحه کې لیکم چې احمد شا په دې ساحه کې احمد جان لیکم چې شې لیکم دلته ورته لیکم چې احمد جان دلته مې احمد لیکلی دلته مې احمد جان لیکلی دلته پاین تر راځم کنټرول اف چې شې شارټ کټ ته کنټرول اف مې وای او دلته ورته وایم چې دا مچ کیس لیکوم دلته ورته وایم چې ماته احمد پیدا ک ګوري پاین پیدا کړه ته اوس بلته بل احمد ګوري احمد جان امر ته شکر ته پیدا کړ صحیح احمد امر ته شکر ته پیدا کړ په دې ساحه کې په دې شټ کې امر ته شکر ته پیدا کړ مثلا زه خو صرف راځم هغه شټ ورته انتخابو کوم چې په دوم شټ کې شپ دې شټ راځو زه دلته صبر ته وام دلته ورته وام چې ماچ انټر سیل کنټنت دا ورته چې کوم ورته انتخابو چې شره ته پیدا کړ احمد صرف چې دا سي احمد لیکل سوی هغه ورته پیدا کړ ته پاین ورته وام ګوري هغه یو ورته پیدا دوم احمد جان چې کوم دی هغه نه راځي ځکه په هغه کې د جان تورې اضافه شوې ده که چیرې دغه چکن چې کوم دغه سره وروسته پاین نیکسټ ګورې هماغه احمد جان هم راته چیکې بیراته پیدا کوي سر مخلاصو شه د پاین څخه وروسته ریفلس دی ریفلس یعنی د هماغه پر ځای غواړم چې رای ولم نو چیرته وي ریفلس ورته وي څنګه راځم زه ریفلس ته راځم په ریفلس کې دلته ورته وایم چې پاین راته پیدا کړه چی شي راته پیدا کړه مثلا زه دلته حکمل ورته لیکم چې ما ته چی پیدا کړه حکمل پیدا کړه صحیح دا حکمل را حکمل مثلا زموږ سره چیش کوله دند اجرا کوله حکمل چې کم دی کار را سره پریښو دا حکمل پر ځای باندې مثلا کم یو را لې زور د لیکم چې دا حکمل پر ځای باندې طاهر را صحیح زور ته هم چې حکمل په چیش باندې بدل ک په طاهر باندې بدل ک دا سره ورسته یا پاینټ پیدا ک یې تر تر ریپلاس یې در ته بدلی او که ریپلاس ال ورته چې هر ځای حکمل یې په طاهر بدل ک ګوري اغه ټول کم چې حکمل وو د حکمل ټول نوم په چی باندې بدل شو په طاهر باندې بدل شو دا کم چې په پاینټ کې مو نه مغه سړي صحیح سو دا غزه ورسته ګوټو دی ګوټو یاندي ورسه یو مدارک در چیش کې پیدا کوي ګوټو کې ګوټو سپیشل تر ازو په ګوټو کې لمړی کمنټ کمنټ یوازې او یوازې تا و چیش ته ورولې و کمنټو ته ورولې کزه اوکی ورته مو ګوډل زمر سره کمنټونه نسته کله چې راځم مثلا دغه کم چې سمیم دی و دې سمیم ته چې جوړ کوم یو کمنټ جوړ کوم دلته راځم نیو کمنټ دلته ورته کم چې هی از افغان دا مې ورته چې نه ورته و مې لیکل هی از افغان دا کمنټ مې چاته ورکه سمیم ته مې ورکه وس کوم راځم هم ته او دلته ګوټو د ګوټو کې ورته وایم چې کمنټ ته لاړ دا سمست ورته اوکی و ګوري دلته راوښو چې په دغه ساحه کې چیسته کمنټ صحیح سو لازم دغه سورسته بیا هم ګوټ سپیشل تر لازم دغه سورسته کانستنت کانستنت کې دلته ګوري دغه دوه نمبر او ټیکس دا چې دی په کانستنت پورې اړه لري او دغه لوجیکلز او ایرر دا بیا په فرمولو پورې اړه لري صحیح دی زه اوس ورته وایم چې ورسه کانټنت یعنی علی کني ته ورسه کم چې ټیکس دی ټیکس صرف ماته چې ښکه په نشه دا وشه صحیح سو اما ټیکس صرف اوس ورته اوکی وایم د ګوري ماته دغه راوښو چې دا چی دی ټیکس دی ګوري دغه پاته کم چې عددونه دي دا عددونه را ترونه شول وای دا چی دی نمبر دا ورسه کوم دا ورته راځم ګوټ سپیشل ته ورته وایم دلته هم چې دې ته ورسه صرف او صرف چیشته ورسه نمبرونه کم چې نمبرونه دي و نمبرو ته ورسه صحیح ده نو ماته به دغه نمونه او د پوزیشن دا نه را صرف سلری او ټایم دا چې کوي سلیکټ کوي دغه سره ورته اوکی وای صحیح ده ښه راځم پاین ته راځم او په پاین کې ګوټ سپیشل ته راځم دلته ورته وایم چې صرف او چیشته ورسه و نمبرو ته ورسه دغه سره ورته اوکی وای کته زده عملی کیسه صرف او صرف بدل تاسو ته چی تر شي نمبر نو بدل شي سره به خبر خلاصو ښه لازم دا غا سره ورسته ګوټ د په ګوټ سپیشل کې فارمولا دي فارمولا زی واز یو یو واز یو چی شته دی ورولې و فارمولات دی ورولې کمی چی فارمولې او فارمولات ته چی شکبي ورولې په دې کې بیا ګوري دلته موږ سره فارمولا راوښول چې دا صحه کې چی شته فارمولا ګوټ په دې صحه کې دا غا سره ورسته په ګوټ سپیشل کې په فارمولاس کې چی شته په فارمولا کې یو لوجیکل فارمولا دی چې موږ سره بیا ورسته وای چې دا اگزاکت او دا غا سره ورسته ایرر دی ایرر فارمولا چی شته مثلا کزه چی راسم دلته ورته یم
k is equal to sum sha shift قوس شروع رازم ورته هم چې دا منیجر جامع سل کله ټیکس له نمبر سره چې شکی جمع کیږي که انټر ته هم ګوري دا چی سول ایرر سول صحیح زه اوس ورته چې کمی ایرر فرمولات دی هغه ایرر فرمولو ته او چی سه ورس نو ګوټ سپیشل تر ازم او دلته ورته چې فرمولو ته ورسه خو کوم فرمولو ته ورسه کم چې ایرر فرمولې دی هغه ته ورسه اوس ورته اوکی ګوري دې صحیح تر لشي دا فرمولا کوم فرمولا ده ایرر فرمولا صحیح سو ښه دا زه ورسته په ګوټ سپیشل کې رو ډیفرنت او کالم ډیفرنت رو ډیفرنت او کالم ډیفرنت کچيري داس یو روګانی وی چې د نور روګان څخه توپیر لري ته غواړي هغه ته ورسې نو رو ډیفرنت شته او کدي سی یو کالم چې د نور کلمو څخه توپیر ولري غواړي چې هغه مدرک کې هغه ته ورسې نو کالم ډیفرنت شته دا زه ورسته پریسیډنت او ډیپندنت د دې موضوع پریسیډنت او ډیپندنت سو وځي پای راکوي راځم زه دا چی کوم دا هم ډیلیټ صحیح شه ګوري زه راځم د دغه کم جدول چې دی دا کاپی کوم دلته کنټرول سی ورته وایم دا په دې ساحه کې کنټرول وی کوم دلته مې چیش کړل پیسټ صحیح شو دا جدول مې په دې ساحه کې چیش کړل پیسټ راځم په دې کې یو اندازه تغیرات په دې جدول کې راولم د دې دا کم سلری چې دا مثلا ورته 300 کوم دا ورته 400 کوم دا 200 کوم ش همدارنګه دا ورته 300 او دا ورته زر کوم دا ورته دیرش کوم ګوره دا سلری مې ورته چیش کړی ورته چینج کړی اوس زه څه کوم ګوري ښه زه راځم د دغه کم ټوټل چې دی دا پیدا کوم دلته ورته وایم چې از اکویل ټو سم ښه شفټ قوه شروع دا ټول سلیکټ کوم او څو وروسته شفټ قوس بستا انټر ګوري د دې ټوټل مې پیدا کړ یو ډیر زره 2500 صحیح شو او راځم همدارنګه د دې ټوټل هم چیش کوم پیدا کوم دا ورته سم لاره دلته چیش کوم پیدا کوم دا سم ورته وایم وګورئ موږ ته ټوټل پیدا کړ چې د دې ټوټل څو دی دومره دی او د دې ټوټل دومره دی صحیح شو زه دا کنټرول ایکس کوم راځم په دې ساحه کې دا ټوټل چیش کوم کنټرول وی هلته مې کښېښو راځم دا هم کنټرول ایکس کوم او په دې ساحه کې دا هم چیش کوم اجازه مې کنټرول وی ورته اوس ګورئ زموږ او ستاسو سره دلته مثلا ډیر جدولونه ستدي اوس وی خو ټوټلونه دلته دي په دې ساحه کې اوس زه نه پوهېږم چې دغه ټوټل چې دی دا د کم جدول دی او دغه ټوټل دا د کم جدول دی زه په دې باندې نه پوهېږم زه راځم دا ورته سلیکټ کوم دلته ورته وایم چې دغه او ګوټ سپیشل ته راځم دلته ورته وایم پریسیډنت یعنی دغه کم ټوټل چې لاسې ځین راغلی دغه د کم جدول څخه ترته وکړئ ګورئ دا ماته څه شي راته سلیکټ کړئ تاسو وینئ وایي د دغه یاد که زه چیرې راځم ورته وایم چې دا دغه کم ټوټل چې دی دا د کم جدول دی زه راځم دلته ګوټ سپیشل ته ورته دلته پریسیډنت ورته انتخاب دغه سره ورته وکړئ ګورئ دا ماته انتخاب کړئ چې د دې جدول اوس ګورئ دلته دوه ټوټلونه دي زه ورته وایم چې د دغه جدول دغه کم چې زه ورته انتخابوم صحیح شو د دې ټوټل کم یو دی ګورئ دا زه ورته انتخابوم چې د دې ټوټل چیرې دی زه نه پوهېږم چې چیرې دی راځم دلته او دلته ګوټ سپیشل ته راځم مې دې کې ډیفینډینګ ورته هغه زه ورسره اوکی ورته ګورئ ما ته راوښو چې د دې ټوټل کم یو دی دا سر به خبره خلاص ښه دغه زه ورسره په ګوټ سپیشل کې ګورئ کوم څه چې دلته ستاسو په دې ساحه کې دلته ستاسو فرمولا فرمولا ته دی ورولې کنډیشنل پرمټینګ کنډیشنل پرمټینګ مخکې موږ تاسو ویلې وو که زه چیرې راته مدې ته یو چیش ورکم یو کنډیشنل پرمټینګ دلته ورته انتخاب کوم او ورته وایم چې ما چیرې بوزه و کنډیشنل پرمټینګ ته مې ورول اوس ورسته اوکی ګوري زه اوس په دې ساحه کې یم ورته وایم چې کم کنډیشنل پرمټینګ دی هماغه ته مې ورول ګوري دلته راغلی چې په دې ساحه کې چی کار سوی کنډیشنل پرمټینګ کار سوی ښه دغه زه ورسته یا کمنټ او کنټنټ کوم چې مخته مو ویل ډاټا والیډیشن دی ډاټا والیډیشن به موږ دلته خپل ځان ته ټاپ لري د ډاټا والیډیشن په نامه باندې کم ځای کې دی په دې ساحه کې ستا دی د ډاټا والیډیټا ګوري ډاټا ټول او همدارنګه ډاټا والیډیشن دا ساحه کې ګوري سي چې کلم دلته وویل بیا دغه وروسته بیا کولی شي چې د ډاټا والیډیشن ته هم چی سي ورسي او دغه زه وروسته سلیکټ اوبجیکټ سلیکټ اوبجیکټ څه وځي په اجرا کوي مثلا زه راځم انزرټ په انزرټ کې دلته یو اوبجیکټ هم چیش کوم راخمه دلته ورته اوبجیکټ وایم ښه راځم یو دوه اوبجیکټ دلته راخمه د بروز د لارې یو پکچر دلته راخمه ښه راځم دلته ورته وایم چې دا راته انزرټ سيزو ډسپلی از آیکن په ډول
دلته ورته اوكي غوري اوبجكت دلته چش کې راوي مست او دا غاسو ورسته لازم یو بل اوبجکت هم دلته چش کې ما رخم او اوبجکت ورته وایم شه دا غاسو ورسته اوكي ورته وایم شه لازم دلته یو شپ رسمومه سر ډول په دې ډول یو شپ دلته رسمو سيسو دا کلوزوم اوس ګورئ دلته ما یو دوه اوبجکټ چش کړی دي راخسي که زه چیرې راسم بلته هم ته راسم او دلته فاینډ ته راسم دلته ورته وایم سلیکټ اوبجکټ هغه اوبجکټ چې کوم دی هغه راته چش کړه ته سلیکټ دلته ورته اوکي وایم اوس ما سر چی سلیکټ دی اوبجکټ سلیکټ که زه چیرې ډیلیټ ورته ګورئ هغه ما اوبجکټ چی سول له منځه لاړ کنټرول زد ورته وایم صحیح سو هغه ته وروسته یا سلیکشن پاند چې مخکې له دې سر چی شي وباله ګورئ که دلته شي هایر ډال ورته وایم دا ټوله ته چش کوي له منځه وړي که شوال ورته وایم ټوله ته ښکاره کوي ګورئ کمنټونه اوبجکټ